أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين The Hazrat Abu Bakr Siddiq Raziallahu Ta'ala Anhu Manaqib Bayanida Nan Bahum Da Silsila Jariwi The Hazrat Aisha Raziallahu Ta'ala Anha Na Marwida Chi Ayat Allazina Sajabu Lillahi Wa Rasuli Min Ba'di Ma Asabahumul Qarh Lillazina Asanu Minhum وَتَّقَوْا أَجْرٌ عَزِيمٌ چه هغا خلق چاچه ده خدا و ده رسول تلبیک وی پس لده چه هغوی جوبل شوی وو هغی که ها خلقو لپارا چه چه احسان کرده ده او تقوی خپلا کا دیر لوی عجر ده ده باره که هغوی اروا تفرمائل چه یه زمان خوریا ستاپلار Hazrat Zubair or Hazrat Abu Bakr Pahao khalku ki wu Che kala Rasul Karim sallallahu alayhi wa sallam ta Da ahod pa vras shikam Taklif rasadil waga che vartura se Do mushrikan lana No Rasul Karim sallallahu alayhi wa sallam ta Andiakhna wa che di ba wapas razi No hawi farmail che di pa se basuk zi No hao khalku ke اویاو کسانو زان وړاندے کڑے وو اور واوے چپاگی کی حضرت ابوبکر او حضرت زبیر ہم شامل وو ابو سفیان چے د احد جنگ د خاتمے په وخت په دره کې وو هغه دا وی چے بل کاله وو پومدغ ورزو کې د بدر په مقام بیا تاسو سره د جنگ لوز دے نو رسول کریم دا قبول کڑے وو نو ابو سفیان بیا زرخ پر لخ کر دزان سرکو دا مکیه طرف تا روان شو دینا مخی چی کم واقعات دی حضرت مرزا بشیر احمد صاحب اغدا سے بیان کری دی چی رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا نور احتیاط پا خیال فوراً دا اویاو صحاباو یا وڈل چی پاک حضرت ابو بکر و حضرت زبیرم شاملو تیار کا او دا قریش دا لخ کر پسے روان کا دا دا بخاری روایت دے عام مورخین دا سے بیانی چی ہاغوی حضرت علی یا دا زنو روایت لرویا حضرت سعد بن وقاس دا قریش پسی لگلی و ہاغوی دا فرمائلی و چی دا دا خبر معلوم کا چی دا قریش لخ کر پا مدینے بائن دا حملی نیت خونہ لری اور رسول کریم حقیقت فرمائلیو چکا قریش پا اوخان سواری او اسون خالی روان کردی نو پوش چاگی دا مکی طرف تا روان دی او پا مدینے باین دا حملے رادن لری خوک آگی پا اسون سواری نو پوش چا دا غنیت خنه دی اور رسول کریم حقیقت تاکید فرمائلیو چکا دا قریش و لخ کر دا مدینے طرف تا مخ کی نو فوراً حقوی دا خبر کریشی نی رسول کریم دا خبر کریشی او رسول کریم نے د جوش په حالت کې فرمایلیو چې قریشو دا وخت په مدینه باندې حملو کا نو قسم په خدای مونږ به دغه مقابله کوو او دغه حمله په خوند به پوي کو
نو د رسول کریم صلی الله علیه و وسلم لګلی شوی کسان د غوی د ارشاد دلاندې ورغله او ډېر زره غوی دا خبر راوړه او واپس راغله چې د قریش لخکر د مکې طرف ته روان دی. حضرت انس بن مالک بیان کړ چې حضرت ابوبکر د رسول کریم صلی الله علیه و وسلم د وفات نه پس حضرت عمر ته وی چې موږ سره د ام ایمن طرف ته راځي چې ځو د هغې زیارت کوو. لکه څنګه به چې رسول کریم صلی الله علیه و وسلم به هغوی سره د ملاقات لپاره تشریف وړو نو هغوی ویي نه حضرت انس چې موږ چې کله هغوی له ورغلو نو هغوی په جڑا شو نو هغې دواړه ورته چې تاسو ولې جاړئ سم چې خدای سره دی هغه د هغه د رسول لپاره بهتر دی. نو هغې دا وی چې ما ته معلومه ده چې سم خدای سره دی هغه د هغه د رسول لپاره بهتر دی خو زه دې لپاره جاړم چې اوس د آسمان نه وحی منقطع شوه. حضرت انس وی چې ام ایمن هغوی دواړه اوجړول یعنی هغوی دواړه ورسره په جڑا شو. نبی کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم فرمایل یا خلکا خدای زستاسو طرف ته به بوس کړی ما او تاسو وی چې ته دروغجن یې او ابوبکر وی چې ته رښتونی یې او هغه په خپل ژوند په مال سره د خپل د ژوند د مال ما سره د همدردۍ اظهار کړی وو. حضرت مسلموت فرمایي د دغه خبرې باره کې چې صرف حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنہ داسې وو چې چا باره کې رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم فرمایي چې تاسو کې هر تن زما انکار کړی وو خو ابوبکر داسې وو چې پکې ما هیڅ کجی نه ولیدلې. د حدیبیې د صلح په موقع چې کله د نبی کریم صلی الله علیه و علیه وسلم او د مکې د قریشو ترمنځ د صلح معاهده کېده لګیا وه او ابو جندل نبی کریم صلی الله علیه و علیه وسلم د معاهدې د شرطونو مطابق واپس کو نو هغه صحابه په ډېر جوش کې وو. د دې تذکره حضرت مرزا بشیر احمد صاحب کړې ده ولیکي چې مسلمانانو دا نظاره کته او د مذهبي غیرت د لاسه د هغې سترګې سرې وې خو د رسول کریم صلی الله علیه و علیه وسلم مخې ته د ویرې د لاسه خاموشه وو خو آخر حضرت عمر نه برداشت نه شوه. هغوی رسول کریم ته جوخت راغله او اواز یې رپېدو ورته وفرمیل چې آیا تاسو د خدای برحق رسول نه یئ؟ نو هغوی ورته وفرمیل چې آو ضرور یم. نو حضرت عمر ورته وی چې آیا مونږ په حق نه یو او زموږ دشمن په باطل نه دی رسول کریم ورته وفرمیل آو ضرور عمدا سه ده. نو حضرت عمر ورته بیا وی نو بیا مونږ د خپل د رښتونی دین معامله کې دا ذلت ولې وزغمو؟ رسول کریم صلی الله علیه و آله وسلم چې د حضرت عمر دا حالت ولیدو نو په مختصر الفاظو کې ورته فرمایل چې ګوره عمره زه د خدای رسول یم او زه د خدای منشا نه خبر یم او د هغه خلاف زه نشم تلی او هغه زما مددگار دی. خو د حضرت عمر د طبیعت ناقلاری هر لحظه کې زیاتېده او هغوی دا وی چې آیا تاسو موږ ته دا نو فرمایلی چې موږ به د بیت الله طواف کوو؟ رسول کریم ورته وفرمیل چې او ما ضرور دا ویلي وو خو آیا ما دا ویلي وو چې دا طواف به ضرور سخ کال وي؟ حضرت عمر وی چې نه داسې خو نه وه. نو رسول کریم ورته وفرمیل چې بیا ته انتظار وکړه ته به انشاءالله ضرور په مکې کې داخلیږي او د کعبې طواف به کوي. خو د هغه جوش په حل کې د حضرت عمر سره تسلي نه وه شوې خو چونکې د رسول کریم خاص روب وو نو ځکه حضرت عمر د هغه ځینې لرې شو او حضرت ابوبکر له ورغله او هغوی سره هم دغه شان د جوش نه ډکې خبرې وکړې. نو حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنهم ورلوم هغه قسمه جوابونه ورکړه چې کوم رسول کریم ورکړي وو خو ورسره حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنه د نصیحت په رنګ کې ورته وفرمل چې ګوره عمره ځان سنبال ساته د خدای د رسول پر عقاب چې تا لاس ایښی دی دا سستېدو ته پرې نه دی
ګره قسم په خدای دا تن چې چا په لاس کې موږ خپل لاس ور کړی دی دا په هر حل کې رښتونی دی. حضرت عمر وایي چې ها وخت د خپل جوش په وجه ما دا ټوله خبرې کړې خو وی خو بیا وروسته زه سخت پیمانه وم او د توبه په رنګ کې د دغه کمزوری اثر لرې کولو لپاره ما ډېر نفلي عملونه کړي وو، یعنی صدقې مې کړې وې، روژې مې نیولې وې، نفلي مونځونه مې کړي وو، غلامان مې آزاد کړي وو چې دغه زما د کمزوری داغ لرې شي رانه. د دغه واقعې تذکره حضرت مسلمود هم لیکلې ده، فرمایلې ده. هغوی فرمایي چې یو ځل رسول کریم صلی الله علیه و علیه وسلم صحابه مخاطب کړي، ورته فرمایلي وو چې ما تاسو له ډېر حکمونه درکړي دي، خو ما تاسو کې چې کم مخلص ترینه خلک دي هغې کې مې ځنې وخت د احتجاج رو لیدلې ده، خو ابوبکر کې دا رو ما اچرم نه دی لیدلې. د حدیبیې د صلح په موقع حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په شان انسان هم ناقلاره شوی وو، او د دغه ناقلاره په حل کې د حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنہ خدمت کې حاضر شوی وو. دا ورته ویلي وو چې آیا موږ سره د خدای دا لوز نه دی چې موږ به مړه کوو؟ هغوی ورته وویل چې او دا د خدای لوز وو. نو هغوی وویل چې آیا د خدای موږ سره دا لوز نه وو چې هغه به زموږ تایید کوي، نصرت به کوي؟ حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنہ ورته وویل چې او دا لوز وو. نو هغوی وویل چې نو بیا آیا موږ عمره وکړه؟ نو حضرت ابوبکر ورته وویل چې عمر خدای موږ ته دا کله ویلي وو چې موږ به سخ کال عمره کوو. بیا هغوی وویل چې آیا موږ ته فتح او نصرت ترلاسه شو؟ نو حضرت ابوبکر ورته وویل چې خدای او د هغه رسول د فتح او د نصرت معنی د موږ نه ښه پیژ مانو نه موږ نه ښه خبر دی. خو په دغه جواب د حضرت عمر تسلي ونه شوه. او د دغه ناکلارۍ په حال کې هغوی رسول کریم له ورغله، ورته عرض وکړو چې یا رسول الله، آیا د خدای موږ سره دا لوز نه وو چې موږ به په مکې کې داخلیږو، طواف به کوو؟ نو هغوی ورته وفرمیل چې او. نو هغوی ورته عرض وکړو چې آیا موږ د خدای ډله نه یو، آیا د خدای موږ سره د فتح او د نصرت لوز نه وو؟ نو هغوی ورته وفرمیل چې او. نو حضرت عمر ورته وویل چې یا رسول الله، نو آیا موږ بیا عمره وکړه؟ نو هغوی ورته وفرمیل چې خدای دا کله ویلي وو چې موږ به سخ کال عمره کوو، دا خو زما خیال و چې عمره به سخ کال وي، خدای خو څه تعین نه کړی. نو بیا هغوی وویل چې بیا د فتح او د نصرت د لوز څه مطلب دی؟ نو رسول کریم ورته وفرمیل چې د خدای نصرت به ضرور راځي، او چې کم لوز هغه کړی دی هغه به په هر حال کې پوره کیږي. یعنی کم جواب چې حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورکړی و، هغه جواب رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ورکو. په دغو دواړو روایتونو کې صرف فرق دا دی چې مخکې یو روایت دام دی چې مخکې حضرت عمر رسول کریم له ورغلی وو، او بیا حضرت ابوبکر له تللی وو. او حضرت مسلمو چې کم بیان فرمایلی دی نو خبر هم هغه ده، خو دا د پکې چې مخکې هغې حضرت ابوبکر له تللی وو او بیا د رسول کریم خدمت کې حاضر شوی وو. حضرت ابو هريره نه مروي ده چې دوه کسان وو چې یو بل ته بدر دوی، یو پکې مسلمان وو او یو يهودي. او مسلمان وي چې قسم مې ته د هغه هسته وي چا چې رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم له محمد صلی الله علیه وآلہ وسلم له پټولو جهانونو فضیلت ورکړی دی. نو يهودي وي چې قسم مې د هغه چا چې موسی له پټولو جهانونو فضیلت ورکړی دی. په دې مسلمان خپل لاس پورته کو او يهودي په مخې پړک وولو. نو هغه يهودي نبي کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم له ورغلو، ورته وی چې کوم معاملې د هغه د مسلمان ترمنځ شوی و، نو نبی کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم هغه مسلمان روغتو او دې باره کې تنه تپوس کو. نو هغه ورته ټوله خبر وکړه. نو نبی کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم فرمایل چې مال په موسی باندې فضیلت مرا کوي. د دغه حدیث په شرح کې لیکلی دی چې کم مسلمان لګی شوی هغه یهودی په مخ والی و پړک، هغه حضرت ابوبکر وو. دا د بخاری روایت دی. حضرت مسلمو دغه واقع بیانی او فرمایي چې رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم به د نورو مذهبونو منونکو د احساساتو هم ډېر زیات خیال لرلو. یو ځل حضرت ابوبکر مخې ته یو یهودی دا و چې قسم مې دی د خدای وي، د قسم د موسی وی چې خدای ورله په ټولو انبیا او فضیلت ورکړی دی. نو په دې حضرت ابوبکر هغه لپړک ورکو. او چې کله رسول کریم د دغه واقع نه خبر شو
نو هغوی حضرت ابوبکر په شان انسان ته غصې کړی وی. حضرت مسلمت فرمایي چې لږ غور وکړئ چې د مسلمانانو حکومت دی او رسول کریم باندې یو یهودی حضرت موسی ورله فضیلت ورکوي او داسې انداز کې خبره کوي چې حضرت ابوبکر په شان د نرم زړه انسان لم غصه ورغله او ورله پړک ورکو، خو رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم په دې هغې ته غصه کوي او ورته فرمایي چې تا ولې داسې وکړو، دا حق لري چې څه عقیده غواړي هغه دې لري، او که د ده دا عقیده ده نو دا بیا داسې خبره کولی شي. رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم سره د حضرت ابوبکر د عشق و مینې په ذکر کې حضرت مسلمت بیانوي چې حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنہ تعلق هم رسول کریم سره عشقیه و، چې کله هغوی مدینه کې داخلېدو لپاره مکې نه راووته نو هغه وخت هم د هغې تعلق عاشقانه و، چې کله د هغې د وفات وخت راغلو نو هغه وخت هم عاشقانه تعلق و. نو چې رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم باندې دا آیت نازل شو چې اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره انه كان توابا، دا وحی نازل شو پر رسول کریم چې پکې په مخفی طور د هغوی د وفات خبر و. نو رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم خطبه ورکا او پکې دغه صورت د نازلېدو ذکر فرمایلی وو، او دا وفرمایي چې خدای پاک خپل بنده له خپل د رفاقت او د دنیاوي ترقۍ کې د یو د انتخاب اجازت ورکو، نو ما د خدای رفاقت له ترجیح ورکا. نو دغه صورت چې ټولو صحابه واردو نو په مخونو یې خوشحالي راغله، مخونه د خوشحالۍ نه ځلېده او ټولو د خدای پاک تکبیر ویل، او دای وایي چې الحمدلله اوس دا ورځ را روانه ده، خو ټول خلک خوشحاله وو، خو حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنہ د خولې نه چغې راووتې، هغوی ناقلاره شو، په ژړا شو، او هغوی دا وایي چې یا رسول الله، په تاسو زموږ مور پلار او ښځه او بچي هر څه دې قربان شي، مونږ تاسو لپاره هر څه قربانولو لپاره تیار یو. او لکه څنګه چې د چرته خپلوان په بیمارېدو باندې چیلې الالیږي، همدغه شان حضرت ابوبکر خپلو د خپل ټولو خپلوانو قرباني د رسول کریم لپاره وړاندې کړه، او خلکو چې هغې ولیدې چې ژاړي او دا خبره چې هغې واورېده، نو ځینو صحابه وو چې ګوري په دغه بوډا څه چلو شو، خدای پاک یو بنده له دا اختیار ورکو چې هغه د هغه رفاقت خوښ کړي یا دنیاوي ترقي، او هغه رفاقت خوښ کړو دا ولې جاړي لګیا دی. نو دې ځای کې چې کوم د اسلام د فتوحات لوز وړاندې کېدو، ان تر دې چې حضرت عمر په شان د جلیل القدر صحابي هم په دې خبره د حیرانتیا اظهار کړی وو، او رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم د خلکو دغه حیرانتیا محسوس کړه، او د حضرت ابوبکر ناقلاري هم ولیده، او د هغې تسلۍ لپاره وفرمایل حضرت ابوبکر ته چې ابوبکر ما باندې دومره ګران دي، که د خدای نه بغیر بل څوک خلیل جوړول جایز و نو ما به دې خلیل کړی وای. خو بیا وفرمایل چې خوسم دي زما ملګری دي او صحابي دي، او بیا وفرمایل چې زه دا حکم ورکوم چې نن نه به د ټولو خلکو د کورنو کړکۍ چې په چې جومات کې کلاوي کې هغه دې بندې کړی شي سوای د ابوبکر د کړکۍ نه. همدغه شان رسول کریم د هغې د عشق داد ورکړی، او ځکه چې دا کامل عشق و چې حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنہ ته دا خیلی وو چې دغه فتح او د نصرت خبر د شاته د رسول کریم د وفات خبر دی، او هغوی د خپلو خپلوانو د ژوند فدیه وړاندې کړی و چې موږ دې مړ شو خو هغوی دې ژوندي اوسي. او د رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم په وفات هم حضرت ابوبکر د اعلی د عشق اعلی نمونه ښودلې وه، او حضرت ابوبکر په غار ثور کې هم د خپل ژوند لپاره د ناقلاری اظهار نه کړی، بلکې د رسول کریم لپاره کړی وو. او خدای پاک ځکه هغې له دا خاص تسلی ورکړې وه په هر مقام چېرته هم چې هغې اظهار کړی دی د رسول کریم د صلی الله علیه وآلہ وسلم د عشق په وجه. حضرت مسلمو یو ځای کې فرمایي چې په حدیثونو کې راځي چې یو ځل حضرت عمر او د حضرت ابوبکر ترمنځ تکرار شوی، او دا لږ خبره چې زیاته شوه نو د حضرت عمر طبیعت لږ تیز و،
نو حضرت ابوبکر مناسب و گنل چې هغه ځنه دلار شي چې جګړه د خامخا زیاته نه شي. نو حضرت ابوبکر د تلو کوشش کولو نو حضرت ابوبکر ورمخکې شو. د حضرت ابوبکر کرتۍ ونیوله چې زما د خبرې جواب ورکو بیا ځه. نو حضرت ابوبکر چې ځان هغې نه خلاصولو نو هغه کرتۍ وشلېده او هغوی هلته نه خپل کور ته راغله. خو حضرت عمر ته شک شو چې حضرت ابوبکر رسول کریم له ورشي زما ګیله کولو له. نو هغوی هم ورپسې روان شو چې زه به هم رسول کریم په خدمت کې حاضر شم او خپل عذر به ورته وړاندې کړم. خو په لاره کې حضرت ابوبکر د حضرت عمر د سترګو نه پناه شو. نو حضرت عمر همدا وګڼل چې هغوی رسول کریم په خدمت کې شکایت لپاره ورغلی دي. نو هغوی هم سیده رسول کریم صلی الله علیه و آله وسلم خدمت ته ورغله. ولته چې هغوی ورغله نو وکته چې حضرت ابوبکر موجود نه وو. خو چونکې د هغې په زړه کې ندامت پیدا شوی وو نو ځکه هغوی عرض وکړو چې یا رسول الله ما نه غلطي وشوه چې ما ابوبکر سره د سختۍ سلوک وکړو او د حضرت ابوبکر هیڅ قصور نشته، زما قصور دی. او چې کله حضرت عمر د رسول کریم په خدمت کې حاضر شو نو څوک ورغله حضرت ابوبکر ته وی چې حضرت عمر رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم له تلی د ساسو شکایت لپاره. نو د حضرت ابوبکر په زړه کې دا خیال پیدا شو چې ما ته هم پکار ده چې خپل د برات لپاره ورشم چې خبره د یوړخ نه وي او زه دې هم خپل نقطه نظر وړاندې کړی شم. نو رسول کریم په مجلس کې چې کله حضرت ابوبکر ورسېده نو حضرت عمر ورته عرض کولو چې یا رسول الله مانه غلطي وشوه، ما ابوبکر سره تکرار وکړو، د هغوی کورته مانه اوښلېده. رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم چې دا خبره واورېده نو د غصې اثر د هغې په مغ ظاهر شو او هغوی وفرمیل چې خلکه په تاسو څه چل شوی دی؟ کله چې ټولې دنیا زما انکار کولو او تاسو هم زما مخالفان وئ نو هغه وخت ابوبکر وو چا چې په ما ایمان راوړو او په هر رنگ کې هغه زما مدد کړی دی. او بیا په افسردګۍ هغوی وفرمیل چې تاسو اوس هم ما او ابوبکر نه پرېږدئ. هغوی دا فرمیل چې حضرت ابوبکر داخل شو. د هغې مخکې تفصیل په بیان کې حضرت مسلمود فرمایي چې دا وي د رښتونی عشق نمونه چې په ځای د دی چې څنګه چې حضرت ابوبکر چې کله داخلېده هغوی څه طریقه رویه خپله کړه. د هغې تمهید حضرت مسلمود بیانوي چې دا وي د رښتونی عشق نمونه چې په ځای د دی چې عذر یې کړی وو چې یا رسول الله زما قصور نه وو، د عمر قصور وو. هغوی چې دا ولیده چې د رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم په زړه کې خفګان پیدا کیږي لګیا دی، نو هغوی د یو رښتونی عاشق په حیثیت کې دا برداشت نه کړی شو چې زما په وجه د رسول کریم ته څه تکلیف وشي. هغوی راتلو سره د رسول کریم مخې ته کېناسته او دا ورته عرض وکړو چې یا رسول الله د عمر قصور نه وو، دا زما قصور وو. ګورې حضرت ابوبکر څومره رښتونی عاشق وو. هغوی دا نه شو برداشت کولی چې د هغوی د معشوق زړه ته داسې تکلیف ورسي. هغوی چې دا وکتل چې رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم د حضرت عمر نه خفه دي، نو حضرت ابوبکر په دې خوشحاله نه شو. په عام طور خلکو کې دا عادت وي چې هغوی دا وګوري چې د هغې چې کم مخالف دی هغه ته غصه کیږي لګیا ده، نو هغوی خوشحالیږي چې ښه غصه ورته وشوه. خو دغه رښتونی عاشق دا خوښ نه کړ چې د رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم زړه ته څه تکلیف ورسي چې په څه وجم وي. هغوی دا ووی چې زه به مجرم شمه خو زه به خپل د معشوق زړه خفه کېدو ته پرې نه دمه. او ډېر په لجاجت هغې دا عرض وکړو چې یا رسول الله قصور د عمر نه دی، زما قصور وو. حضرت مسلمود فرمایي چې که حضرت ابوبکر رسول کریم د زړه ملال لرې کولو له خاطره مظلوم کېدو نه باوجود که د ظالم کېدو اقرار کوي دې لپاره چې د هغې زړه ته تکلیف ونه رسي، نو دا څنګه کېدای شي چې یو مؤمن بنده د خپل خدای د خوشنودۍ لپاره هغه کارونه کوي چې هغه د خدای پاک رضا ته جوخته وي؟ د مؤمن هم دغه نښه ده چې هغه د خدای پاک خوشنودۍ لپاره کار کوي او یو داسې کار نه کوي چې خدای پاک به خفه کیږي. په دغه حواله هغې خپل دا مثال ورکړی دی. بیا حضرت مسلمود رضی الله تعالی عنہ یو ځای کې فرمایي چې حضرت عمر یو ځل رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم له د تورات یوه نسخه راوړه او دا و چې یا رسول الله دا تورات دی.
رسول کریم چې دا خبره واورېده نو خاموش شو خو حضرت عمر تورات کلاو کو هغه لوستل شروع کو نو په دې د رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم په مخ باندې د ناپسندیدګۍ اثر ظاهر شو حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنہ چې دا خبر وکړه نو هغه خفه شو د حضرت عمر نه او دا ورته وویل چې ته ګورې نه چې رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم دا نه خوښوي نو حضرت عمر چې دا خبره واورېده نو د هغې توجه پیدا شوه او هغوی د رسول کریم مخ ته وکته او چې کله هغوی ته هم د هغوی په مخ باندې د ناراضګۍ اثر ښکاره شو نو هغوی معذرت وکړو او د رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم نه معافی وغوښته. حضرت مسلمو دا واقعه د یو آیت په تفسیر کې بیان کړې ده او د رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم خفګان چې کوم د حضرت عمر د حضرت عمر د تورات د هغه آیت لوستو په وجه چې د اسلام د تعلیم نه مختلف وو نو د دې په وجه نه وو چې تورات د ولې ویلېږي او که څوک د دې تفسیر لوستو کې د لوستو دلچسپي لري نو په تفسیر کبیر شپږم جلد کې د سورې نور چې کوم آیت دی دریم د هغې په لړ کې د دې باقي تفصیل هم لیکلی شوی دی هلته کتی شي. حضرت مسلمود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چې د رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مطابقت صحابہ بچ سنگا کول او د دې ثبوت د حضرت ابوبکر د یو واقع نه ملاوی دی شي. د رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم د وفات نه پس چې کله زنو قبیلو د عرب د زکات ورکولو نه انکار وکړو نو حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ د هغې خلاف جنگ لپاره تیار شوی وو. هغه وخت داسې نازک حالت وو چې د حضرت عمر په شان انسان هم دا مشوره ورکړې وه چې دغه خلکو سره نرمي پکار ده خو حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنہ ورله جواب ورکړی وو چې د ابو کهف زوی څه توان لري چې هغه حکم منسوخه کړي چې کوم رسول کریم ورکړی دی. قسم په خدای که دغه خلکو د رسول کریم په زمانه کې د اوه د تړلو لپاره یو پړی به هم په زکات کې ورکولو نو زه به هم هغه پړی د دینه اخلم او تر هغې به دم نه اخلم تر څو چې دی زکات ورنه کی. دا د بخاری روایت دی او حضرت ابوبکر دا فرمایل چې که تاسو په دغه معامله کې زما مرسته نه شئ کولی نو بېشکه مه کوئ زه به یوازې د دې مقابله کوم. نو دا څومره د رسول اتباع ده چې د انتهایي خطرناکو حالاتو کې او باوجود له دې چې اکابر صحابه د جنگ خلاف مشوره ورکوي خو بیا هم د رسول کریم حکم پوره کولو لپاره هغوی هر قسمه خطره برداشت کولو لپاره تیار شوي وو. همدغه شان د اسامه لخکر ادرولو باره کې هم صحابهو ډیر زور لګولی وو خو حضرت ابوبکر فرمایلی وو چې که دشمن دومره طاقتور شي چې هغه دې په مدینه باندې فتح بیا مومي او د مسلمانانو ښځو لاشونه سپي راکاږي بیا به هم زه دغه لښکر چې رسول کریم تیار کړی و لیږلو لپاره دا نه شم ودرولی. حضرت جابر بیانوي چې رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم فرمایل چې که ماله د بحرین مال راغلو نو زه به دومره تاسو له درکړم د لاسونو په اشارو هغوی فرمایلی وو خو هغه مال ها وخت بیا راغلی و چې کله نبی کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم وفات شوی وو او چې کله د بحرین مال راغلو نو حضرت ابوبکر منادی له حکم ورکو اعلان یې وکړو او هغه اعلان وکړو چې د رسول کریم په ذمه چې چا څه قرض دی یا څه وعده ده نو هغه دې راشي مونږ له نو دا چې ما ورته نو زه هغې له ورغلم او ما ورته وویل چې رسول کریم ما سره دا لوز فرمایلی وو نو حضرت ابوبکر نو یې دواړه لسونه داسې ډک درې ځل مالا اوچت کړه او راکړه. علی بن مدینی وایي چې دواړه سفیان دواړه لسونه داسې درې ځله ډک او راکړی وو.
حضرت ابو سعید خدری بیانې چې کله بحرین مال راغلو نو ما حضرت ابوبکر منادی واورېدو چې هغه داوې چې د کم تن سره رسول کریم صلی الله علیه وسلم کړی دی هغه دې راشي. نو خلک حضرت ابوبکر له ورغله او هغوی به ورله ډېر څه ورکولو. بیا حضرت ابو بشیر مازنی راغله او هغوی وویل چې رسول کریم فرمایلي وو چې یا ابو بشیر چې کله سره شي موږ له نوماله بیا راشه. نو په دې حضرت ابوبکر هغې له عمدغه شان دوه یا درې ځل هغه پوره دوه لاسونه ډک ډک هغې له ورکه او څوارلس سمه درهم هغوی د هغوی بیا وکتل چې دا د څوارلسو درهمو برابر دی. د حضور فرمایي چې لب مطلب دا چې دواړه لاسونه ورله پوره ډک. حضرت ابوبکر صدیق صحابه سره خبرې کولې چې څه وخت پس د هغوی خپل غلام ته وایي چې اوبه راوړه او غلام څه وخت پس د خاورو په لوښي کې اوبه راوړي. حضرت ابوبکر خپل دواړو لاسونو کې اوبه هغه لوښي ونیولو او هغه ځان خولې ته جوخت خو هغوی ولیدل چې هغې کې شاد دي چې پکې اوبه ملاوې شوې دي. نو هغوی هغه لوښي کېښود اوبه ورسکه اوبه یې ونس کړلې. بیا د غلام طرف ته وکتل او ترنه تپوس کړه چې دا څه دي. نو غلام ورته وویل چې په اوبو کې مې شات ملاو کړی دی. نو د ابوبکر هغه لوښي ته غور سره کته یو څو لازې چې تېرې شوې نو بیا د هغوی د سترګو نه اوښکې روانې شوې. د اوښکو یو سیلاب روان شو او هغوی په سولو جړل شروع کړ او په ژړا ژړا د هغوی آواز هم اوچت شو او ډېره سخته ګیرې په هغې تارې شو. نو خلک د هغې طرف ته متوجه شو او تسلي ورله ورکول او دا ورته وایي چې د رسول الله خلیفه په تاسو څه چلو شو دومره سخت ولې جاړې لګیاي. زموږ مور پلار د تاسو نظر شي تاسو دومره زیات ولې جاړې لګیاي. بس ویلو خو حضرت ابوبکر جړا بند نه کړه بلکې د خوشه کې چې کوم خلک ولاړو هغې چې هغې ته کتنه په جړا شو بیا هغوی په جړا جړا خاموش هم شو. خو حضرت ابوبکر مسلسل جړل او چې د هغې اوښکې لګیاي ودرېدې. نو خلکو د هغې نه سبب ته پوسو کو د جړا نو چې خلیفه تو رسول الله دا جړا څنګه وه نو هغوی په کومه خبره تاسو داسې وجړل. نو حضرت ابوبکر د خپل د کپڑے په ګوټ خپلې اوښکې پاکې کړې او ځان باندې کابو. بیا مونږ ته وفرمیل چې زه د رسول کریم د مرض الموت په ورځو کې رسول کریم سره وم او ما رسول کریم ته وکتل چې هغې د خپل لاسه څه څیز لرې کول خو هغه څیز ماته نه ښکارېدو. او هغوی په کمزوري آواز کې فرمیل چې مانه لرې شه مانه لرې شه. ما خو دې خو کته خو ماته هیڅ نه ښکارېده. نو ما ورته عرض وکړو چې رسول الله ما تاسو کتی چې تاسو شیز د ځانه لرې کوئ خو هیڅ هم تاسو سره ماته نه ښکارېده. نو رسول کریم صلی الله علیه و علیه وسلم زما طرف ته متوجه شو. دا فرمایل چې دا په حقیقت کې دنیا وه چې د خپل د ټولو آرایشو نعمتونو سره زما مخې ته راغله او ما هغې ته وویل چې لرې شه. یو کشفی کیفیت باغی تاری شوی وو. نو هغه ویمانه لره شو او دای وی چې تاسو کما نه ځان خلاص کړو چلو شو ته کم چې تاسو نه پس راځي به ما نه بچ نشي. نو حضرت ابوبکر صدیق په پریشانه کې خپل سر خوځولو په غمجن آواز کې فرمایل چې دغه اوبه چې پکې شات ملاو شوی وو نو دغه په وجه زه وویرېدم چې چېرته دنیا ما پسې زه ګیر کړی نه یم چېرته دغه دنیا. نو ځکه ما وژړل د خدای پاک له ویرې نه. د عراق په فتوحاتو کې یو قیمتي صادر ترلاسه شوی وو. حضرت خالد د لښکر خلکو په مشوره هغه صادر حضرت ابوبکر په خدمت کې د تحفې په تور ولیږلو. دا ورته چې تاسو دا واخلئ دا تاسو لپاره درلیږو. خو حضرت ابوبکر دا خوښ نه کړه چې هغه دې واخلي او نه خپل خپلوانو له هغه ورکړه بلکې حضرت امام حسین له هغه ورکړه. حضرت فرمایي چې باقی به انشاءالله آینده بیانېږي. دا وخت زه دوه مرحومینو ذکر کول غواړم. د هغې غایبانه جنازه به رسته کوو انشاءالله. لومړۍ جنازه د محترم سمیع الله سیال صاحب چې په طریقه جدید کې وکیل زراعت وو. د نه اتیا کالو په عمر کې دوی وفات شوی دي. ان الله و ان الیه راجعون. د خدای پاک په فضل موسی وو. د دوی والد رحمت الله سیال صاحب وو. سمیع الله سیال صاحب په خاندان کې د احمدیت نفوذ د دوی د والد رحمت الله سیال صاحب په ذریعه شوی وو. هغوی د حضرت خلیفۃ المسیح ثانی په دور کې په کال 1928 کې بیعت کړی وو.
هغه وخت د سمی الله سیال صاحب عمر سلور کاله وو چې کله د دوی مور د بیت نه خبر شو نو هغې خپل خاوند پرېښودو او د دوی ځان سره که ولاړه او چې کله دا واقعه د حضرت خلیفه المسیح ثانی په خدمت کې وړاندې کړی شوه نو حضور د هغوی والد ته وویل چې تاسو مقدمه وکړئ او ماشوم خپل واپس واخلئ. نو هغوی مقدمه وکړه او ماشوم خپل واپس واخیستو. دغه شان هغې د خپل د والد سره په کفالت کې راغله او هغوی د هغې پرورش کړی وو. د سمیع الله سیال صاحب والد صاحب د فسادات دوران په مشرقي پنجاب کې شهید شوي وو او دې نه پس د هغوی ټولو غیر احمدیانو خپلوانو کوشش وکړو د دوی د واپس راوستو او د جومات نه د لرې کولو، خو هغوی احمدیت پرېنښودو. په کال 1949 کې په تعلیم الاسلام های سکول نه هغوی میټرک کړو. په کال 1954 کې د تعلیم الاسلام کالج نه بی اے کړی وو. بیا په کال 1956 کې د گورنمنٹ کالج لاہور نه په شماریاتو کې دی ایم اے کړی وو. د دې دوه زامن دی، یو ډاکټر دی په کینیډا کې او دویم افتخار الله سیال صاحب دی انچارج دی په ربه کې د تحریک جدید وقف زندگی دی. په کال 1949 کې سیال صاحب وقف کړی وو او د نورو واقفین زندگی سره د دوی ټیسټ شوی وو، انټرویو شوی وو او حضرت مسلم مودود رضی اللہ تعالیٰ عنہ پخپله پرچه جوړه کړې وه. بیا وروسته د حضرت مسلم مودود په وینا هغوی د نور تعلیم لپاره په تعلیم الاسلام کالج لاہور کې داخله اخیستې وه، چېرته نن هغوی مخکې بی ایس سی او بیا وروسته ایم ایس سی په شماریاتو کې کړی وو. په کال 1953 کې په دفترونو کې ابتدائی تقرر شوی وو او بیا په مختلفو دفترونو کې دوی کار کولو. کال 1960 نه 1963 پورې په سیرالیون کې دوی د خدمت توفیق ترلاسه کړو. په کال 1983 کې حضرت خلیفۃ المسیح رابع دوی وکیل زراعت او صنعت و تجارت مقرر فرمایلی وو. کال 1988 نه تر 99 پورې وکیل دیوان او 99 نه تر 2012 پورې وکیل زراعت او صنعت و تجارت په تور باندې دوی ته د خدمت توفیق ملو شوی وو او د 2012 نه تر وفات پورې دوی وکیل زراعت وو. 9 شپېتو کالو باندې دوی د خدمت دا موده خورا ده او دې نه علاوه هم د انجمنو د تحریک د ډیرو کمیټو دوی غړي پاتې شوي دي او د ځینو رجسټرډ کمپنیانو ډایرکټر هم وو. د دوی اهلیه عمدہ شان په خدام الاحمدیه کې هم د محترم په طور دوی ته ډېر اوږده موده په مختلفو شعبو کې د کار کولو توفیق ترلاسه شوی دی. د دې اهلیه امت الحفظ سیال صاحب وایي چې 1960 کالو پورې چې کوم د ازدواجي ژوند و زموږ دې کې مولی دی چې دی ډېر نیک، همدرد، توکل لرونکي، مینه ناک انسان و. په خپل هر کار باندې به دوی نورو له ترجیح ورکوله او د وخت خلیفه حکامات له به دوی په هره خبره ترجیح ورکوله. وایي چې کله زموږ وادو شو نو په سر کې هغوی زه په دې خبره پوه کړم چې زه واقف زندگی یم او د یو واقف زندگی ښځه هم واقف زندگی وي. او بیا هغې دا وایي چې غربا پروره وو، مېلمستیا هم به وي ډېره زیاته وه زموږ په کور کې. د دوی زوی افتخار الله سیال وایي چې جمعه سره وفاداري او مینه وړوکوالي راسې په دې کې ډېره زیاته وه. په کال 1950 چې کوم فسادات وایي کې چې کله د دوی پلار شهید شو نو بیخي دوی یوازې پاتې شو، لکه څنګه چې بیان شو چې د دوی خپلوانو کې صرف د دوی والد صاحب احمدی وو او مور هم بیا پرېښې وه او تللې وه. نو خپلوان ورته وایي چې ته احمدیت پرېږده، مونږ به ستا د ټول د تعلیم او چې کوم د دنیا اخراجات دي د خرچ دنیاوي هغه به ټول پوره کوو. خو احمدیت سره د مینې او د احمدیت په صداقت باندې یقین په وجه هغوی ورله جواب دا ورکړی وو چې که زه د لږې مړم شم بیا به هم زه احمدیت نه پرېږدم او همیشه هغوی په دغه ایمان قایم وو. د دغه خبرې دوی شدید خواهش لرلو چې د وقف دا سلسله دې مخکې د دوی په نسل کې هم جاري پاتې شي. نو چې کله ما وقف وکړو نو ډېر خوشحاله وو او دلته راغلی وو لندن ته. نو حضرت خلیفۃ المسیح رابع ته پخپله ویلی وو. نو حضرت خلیفۃ المسیح رابع هم په دې ډېر د خوشحالۍ اظهار فرمایلی وو چې اصل وقف هم دا دی چې دا سلسله دې مخکې په اولاد کې هم جاري شي.
دینی او دنیاوی مشکلات به چراغله نه د خدای مخې ته بټیټ شو او د هغه ګرانې هلکې دوله پر بډر پرسوز دواګانې کولې. بیا لیکي د دوی زوی چې ما په خپل ټول ژوند کې دوی نه دی لیدلې چې تهجد چرته پریښې وي. د غریبانو به هر ممکن مدد کولو. د دې د وفات نه پس ډېر خلک راغله او دا ذکر یې کړو چې کله به چې موږ ته د پیسو ساجد شو نو فوراً به موږ به د سیال صاحب له بتلو او همیشه به هغوی زموږ امداد کولو. ځینې وخت په کورونو کې سم مسئله راشي او د جماعت د خدمت به هغه وخت هماغه موقع وه نو دوی به د جماعت کار لپاره به ووته او د کور مسلې به خدای ته وسپارلې. د دې انګور وی چې ما ته همیشه جماعت سره د مینې او د خلافت سره د وفادارۍ درس وی را کړی دی او د وخت خلیفه د خولې نه راوتې هر لفظ باندې به دوی ډېر زیات یقین کولو او په دغه لړ کې هغوی به بیانول چې کله په سر کې د وقف په سلسله کې د حضرت المسیح ثانی خدمت کې حاضر شو نو هغه وخت چرچل د اتیاو کالو په عمر کې وزیر اعظم جوړ شوی و دویم ځل. نو حضرت المسیح ثانی هغې ته ویلو چې که چرچل د اتیاو کالو په عمر کې وزیر اعظم جوړېدی شي نو ته ولې د جماعت خدمت تر دومره مودې نشي کولی. نو د دغه خبرې نه وایي موږ هم دا نتیجه راویسته وه هغه وخت هم چې هغه ګروپ کې چې کم خلک شامل وو د واقفینو چې کم از کم اتیا کال عمر خو به زموږ وي او خدای پاک به د خدمت توفیق راکوي د اتیاو کالو پورې. نو چودھری حمیدالله صاحب هم د هغوی ملګري مصلح الدین صاحب هم ټولو د اتیاو کالو نه زیات عمر هغوی ته ترلاسه شوی وو. دا ړومبی بیان د هغوی د زوی اوس د دوی دا ړومبی بیان د دوی د زوی دی اوس د دوی اوس د دوی دا انګور وی چې په وړوکي عمر کې زما والد صاحب وفات شوی وو او د سخر په شکل کې ما ته د پلار مینه ملاوه شوې دي نه د دوی شکل زما د واده کړي ژوند ما دینه مینه هم د پیار د مینه مې هم د پلار په شان دی نه لیدلې وه. د دوی چې کوم شفقت او مینه هغه د پلار په شان د احمدیت یو رښتونې مینوال او خلافت سره ژور مینه لرونکي غریب پروره مهمان نواز رښتونې انسانو ناسته پاسته به دوی د خدا پاک ذکر کولو په وړو وړو خبره به شکر کولو. زما د ماشومانو په تربیت کې هم دوی ډېر لوی کردار لوبولی دی. د قرآن د ترجمې د زده کړې او د مسیح موعود اسلام د کتابونو د لوستو طرف ته به پام ګرځولو او بیا به ټیسټ هم تنه اخیستو او چې کله به ماشومان خپل نیکه سره کېناستو نو همیشه به د جومات تاریخ او د خلفا او د مینې او د محبت واقعات به ورته بیانول. که وړوکي نه وړوکي ماشوم هم که کور ته راغلو نو بغیر د میلمستیا نه به د کور نه پرېښودو تلو ته. باسل صاحب نائب وکیل وزارت لیکي چې سمیع الله سیال صاحب انتہائی همدرد وجود وو. خلافت سره ډېره زیاته مینه او عشق دوی لرلو. په دفتر کې د کارکوونکو مالی امداد به هم دوی کولو. همیشه د وخت خلیفه سره د تعلق ساتلو به دوی تلقین کولو. همیشه به دا درس را کولو چې د جمعه د یوې پیسې حفاظت به کوي او پیسہ لکه څنګه چې حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرمایلی دی دانه چې فکر دانه چې پیسہ به کم ځنه راځي بلکې اصل فکر دا دی چې پیسې سنبالول والا به کم ځنه راځي او دا دی ملاویږي. بیا وی چې کله هم چې څوک واقف زندگی یا کار کوونکی یا احمدی ملاویدو له راتلوم دا به وي چې جماعت په خدمت کې ډېر زیات برکت دی او څوک چې خدمت کوي نو خدای پاک بیا ورته ډېر څه بخښي او خدای پاک په خپله د هغوی ضرورتونه پوره کوي. او خپل مثال به ورکولو چې زه اسم نوم خو خدای پاک مله بې شمېره راکه او دا صرف د وقف برکت دی. نسرین هی صاحب ده دی وی چې زموږ د خاندان د اهم خلکو کې دوی شاملو. زما مور او زما پلار به همیشه د دې ډېر عزت کولو. د دوی سوکلور نه وه او زه چې کله د وو اتو کالوم نو دوی او ترور زه اډاپټ کوم او دینه پس تر واده پورې زه دوی کروم او دوی د لکه د لور زما خیال ساتلی دی او د وړکوالي راسې زما د هر خواهش خیال دی ساتلی دی. بهترین تعلیم یې را کړی دی او مربی سلسله ته زه واده کړی یم. محمود طاهر صاحب سیکرټری فضل عمر فاؤنډیشن وی
چې دوی زلوی چې ما چې کله بی یو کو پیدای تا کرو زما شوی نو حضرت مسلمود په ہدایت ز ایم د پر لګل کې دم نو هو دفتر کې چوي چې حضرت مسلمود چې دا خط شه زارو کو چې تاسو په دی ایم خو کوي خدا چرتهونه تختی او دنیاوی نوکری نه خپل نه کینو په دې حضرت مسلمود فرمایلو چې سیل بی وفا نه وی عمران بابر صاحب واقف زندگی نگران جائیداد تحریک جدید ہوئی چی تر پنزل سکالو پورے دوسرا دا کار ماتا موقع ملاو شوے دا ڈیر مضبوط اصاب دوی لرل او دا جماعتی کار پا حوالا ایچر یو سرکاری افسران سر ملاو دو یا خبر کول نم بدوی ویردن او ٹرین کی دا سفر موقع ملاو شوے نو تبلیغ بدوی ضرر کولو او پا اچت آواز بدوی کولو چی کم جوخت خلق دی ټول دی ووري لقمان صاحب وکیل المال اول وی چې د خلافت په واسه په خپل الحمد الله بیک ویل نور ته بم پام ګرځول د نور پام بم ګرځول او همیشه به چې کله د طریق جدید اعلان شو نو ډېر نو فورن براغ لخ پر چنده به ورکا واده به لیکله شیخ حارث صاحب دی په طریق جدید کې هغه دا وی چې کله ما وقف کو نو غي په هر مرحله زما رهنمایي کړي و ډېر په مینا ډېر د مینې او د شفقت سلوک به فرمایلو ډېر نر او بادر واقف زندگی وو د سلسله د اموالو د بچکولو دوی ته ډېر زیات شوق وو او هر سبلی کې چې په کال 2015 کې انجینیر جاوید صاحب چیرمن پاکستان یونین کونسل د اسلام آباد په خصوصي طور د ربوی په دوره راغلی او د دې ملاقات د نورو زبرګانو نه علاوه سیال صاحب سره هم شوی وو دغه مختصر ملاقات کې هغوی د تبلیغ موقع د لاس نو پرې خوډر په ښه رنګ کې ورته تبلیغ کړی وو خدای پاک دې ورسره د رحم د مغفرت سلوک فرمایي چې کوم واقف زندگی زوی دی نو هغې له هم د وقف د پوره کولو توفیق دې ورکړي خدای او د خلافت او جمعه سره دې د دې اولاد تړلی وساتي او سکون دې ورله ورکړي د دې لواحي کې نولا بل ذکر دے د محترم صدیقہ بیگم صاحب چې د علی احمد اہل صاحب اہلیہ و د معلم وقف جدید چې تیر ورځو کې د معلم دی د وقف جدید د دې تیر ورځو کې د اته پنځه اتیا کال عمر کې وفات شوی دی ان الله ون الله راجون د دوی زوی عبدالحادی طارق صاحب مربی سلسله دی او استاد دی په جامع احمدیہ گھانہ کې دوی قدیان سره جوخت یو ځای دلته دوی پیدا شوي وو د دوی والد عبدالرحمن صاحب په ځوانۍ کې په کال 1940 کې وفات شوی وو حضرت مسلمو د دوی کونډې مور نوا بیبي صاحب او ماشومان په خپل کفالت کې اخیستي وو قدیان ته راوختي وو او حضرت نواب عبدالحفیظ بیگم صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ دله په خپل بنگلہ کې زیور کړی وو او مربی صاحب وایي چې خاکسار د خاکسار نیا ته د حضرت نواب احمد الحفیظ بیگم صاحب د خدمت توفیق ترلاسه کېدو دغه شان بیا د هند د تقسیم په وخت نه پس حضرت مسلمود رضی الله تعالی عنہ زمانیا د هغې ماشومانو سره ناصر آباد سند ته ولېږله چېرته چې دوی بیا لوی شوی وو بیا حضرت میاں اللہ دتا صاحب د مسیح محمود علیہ السلام صاحب و د غی د انگور و د یو واقف زندگی اہلیہ و د یو واقف زندگی مور و حوی د خپل د واقف زندگی خاون سره پورا د وقف د روح پشان جند تیر کړی وو او هر قسمه نماسای د حالاتو کې د خپل د واقف زندگی خاون مرسته کړی وو ټول عمر کې چرته ستنه غوښتنه نه وه کړې بې شمېره خوبۍ دي لرلې چې په کې نمایانه طور عجزي خدا ترسي درویشي مهمان نوازي نرم مزاجي سادګي قناعت سترپوشي صبر او ډېره زیاته حوصله شامله وه ټول عمر یې چا ګیله چرې نه وه کړې نه څه شکایت کړی وو نه چا بد اورېدو نه به بد وې همیشه خپل او پردو سره د مینې او د خلوص سلوک به کولو د پنځه وخت مونځونو نه علاوه باقاعده د تهجد انتظام به دوی کولو همدغه شان د قرآن تلاوت به باقاعده کولو او په آخري ورځو کې د صحت د خرابۍ نه باوجود چې مونځ به صحیح نه شو کولی نو همدا دوا به کوله چې خدای دې راله دومره صحت او همت راکړي چې د هغه عبادت د په صحیح طریقه وکړی شم
په غمزه پلو کې د دوی دوه لونه دي او درې زامن دي، لکه څنګه چې ما وویل چې یو زوی عبدالحادي طارق صاحب د سلسلې مربی دي په غانه کې، او هلته د عمل په میدان کې کېدو په وجه د مور جنازې کې دوی شامل نه شو. خدای پاک دی ټولو له صبر او حوصله ورکړي، د دې د نیکیه جاري ساتلو توفیق دې ورله ورکړي، او مرحوم سره د مغفرت او د رحم سلوکو فرمایي درجات دې ورته اوچت کړي. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان الله يامر بالعدل واللسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.